dia bergeser ke kiri, ke dalam ke kiri. Sino zama tarum ra umra kigi. Zama tarum ra umra kigi. Mata da gham daki khamdi walari. Di pasi khwas kuma khpal dir gran au khog malgiri. Da swabai wo کونسلر دے عوامی نمائندہ روزمین خان تفاس کوما چی اگر سو خبری ہوکی دی ورزی او دی پروگرام پا مناسبت بانے پاس بکنی لڑا بانی لڑا اتبا پولاڑا وائی نا اوکی سفر بنوئی نا کسا بیادے کنا شایران واما کنا دیر آنے گرد ورن نکنی نا ترانہ دا تا آگا کی پاس زو خوزگا پاس ہما چی پا ماڑی رانی تکلیف کرنے تو ټول نه مخ کې خدا چې دا ملګری می کمره غلی دي انو کو دا ته و امنو دا ما په خیال باندې په دی سالم کال کې به دا ما د خوشاله راز دوم دا ډیر را باندې ګرانی او ډیر تکلیف او کو چرالې او ما سره په مبارک په قبرونو کې خوا کې کیناستای نو زستا سو ډیر زیاته شکریا دا کوم او درات لوخ ډیر ډیر مننه باقی ملګری دي زمونږه دا خرچ دي ملګرو سره زمونږه دا گپ شپ جوړ شو در مونږ پکې داسې نوې نوې خبرې واورګې مونږ به ټولې زړې ویلې خو د دې د برکت او ګره مونږ اوس نوې نوې کوو باقي چې کم دنو د غره نن پکې تصور راځي او خبره وکړه وی خره چې صوابه تراله ما د ورو د مين ځای ته چې دا می واورېدو نو ما وته دا وی چې دا خو ما مو واورېدو نو د دې مطلب دا دی چې مونږ کوم کسان شته خو پټي او دا بس تاسو د عزیز په برکت باندې دا چې دیم ګړې شهر روزه مې نستا نو دا بس تاسو په برکت باندې چې رنن تاسو تکلیف نه وکړ تاسو نه راغله د دې ملګرو مونږ ته پته نه لګي دا چې دا وګورې نو دې مطلب دا چې تاسو د شهر مونږ سره خدای پاک ته مونږ لای مته قوت راکو چې دا شهر ارمال یو دی کیګو ارمال دا ګپونه شپونه کو ډاکټر صاحب چې کم نه پمنګ باندې ډیر ګران دی زمونږ لا می پلی ارده که خسته کری او دا میپل گوره پدی نخسته کی گی جدیر خبری پا گوگونی خسته شی دا میپل پا دیوم خسته کی گی چی لکه داکتر سیم ناسته باز دا پا منگ بانه گران ده و منگ تا دیر زیاد برون درا بانه اونو میپلی زمانگ خسته کل که دی پا کنن نوی منگ بطولوی چیر داکتر سیم را نغیم نو منگ را داکتر سیم هم دیر زیاد همانه نکوو او دا دی طول ملگرو کما باقی چی کم ده بس خپانه شي یو سو کوئی دا رکه مې په کې سملګری وي به یاره دا په کې جوړ نه دا ماته او به نه ما ته خیر دي سملګری په کې دا وي به غوړی په کې وي دي سیو چا او سب په کې دا وي یو دا نه اوس وار کې جان بدل نه سو وي یاره مارای مې وي خانه دا انو چې ما وي مارای خانه دا غوړو خو ځکه خپلو چې مارای خوا دي مونږ ته دا وي کې به نه تاسو کې دا نه نه بس دا دا وا نو بس روح خدای پاک دې دا شان مونږ پر مې خپل باندې او دا کې خدای دې ګولی دا تو کا ابا د دې نه پاتې کوم دې بسو ما دا په هر څه کې دا وایي دا ډیر ډیر مې را باندې سوال